बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कोम तासु به جو خوشاله استئ او تاسو به ګورئ A to Z الیکټرانکس یوټیوب چینل. یو ځلې بیا یو نوی ویډیو کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نن به د دې باره کې موږ خبره کوو چې آیا د کوم ټیکټر چې کوم راغلی جنریټر والا ټیکټر چې کوم دی نو دا اپلوډینګ مسله کوي، پیټرول تې په خپله باندې ځي. د دې مسله به موږ ګورو چې دا د څه وجې نه دا پیټرول ځي. ګوره دا تاسو په نظر باندې راځي زه پیټرول آن کوم. دلته ما په دې ګوره پیټرول آن ته نو دنه بالکل ډایرکټ د دې نه پیټرول چې کوم دی په دې غاړو باندې ځي. دې ته وایي اپلوډینګ مسله. دا به موږ ګورو دا مسله د څه شي د وجې نه راغلی. دا مسله چې کله هم راشي ګوره کله چې کله د جنریټر کې ټینکۍ نه کچره راشي دلته د کچرې د وجې نه دلته اټومیټک چې کوم دی نو هغه هلته نیسي بیا هغه دا مسله کوي. نو ګور راځو دې ټوټل طریقه به ستاسو ته ښیم. خو برای مهرباني که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی زموږ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ چې همداسې معلوماتي ویډیوګان تاسو ته په وخت باندې دررسي. ګوره دلته به تاسو راشئ دې نه چې کومه د لاندې قابله ده دا به ترې کولاو کړئ. دې کې به تاسو ته دوه قابلې په نظر باندې راځي خو د یوه قابله چې ده کله یا پیټرول میټرول ګوري چې راځي ورته نه راځي دا به دې منې چک کېږي لکه نور کارپیټر ته کولاو ضرورت نه. بیا وګوره دلته راشئ دې کچره تاسو یې نه کتلی شئ په دې کې ښه برابر کچره ده اورئ یعنې دننه کې ښه پوره کچره راغلې ده. دلته وګورئ نو د دې کچرې د وجې نه دې کې چې کوم ده تاسو ته د سپین دغه په نظر باندې راځي نو دې کې چاره یې ده چې کله پیټرول ډېر راشي دا پورته لاړ شي او هلته پیټرول آب کړي. صحیح ده. دا به تاسو ښه په صحیح طریقې سره صفا کوئ چې بالکل دې کې څه دغه نه ګورئ دا شی نه دی. دې ټول اهم شی دا دی دا ګورئ دا اوس داسې ځي که نه دا ډېر زیات سخت ځي راځي که نه دا بالکل داسې پکار چې دا نرم ځي چې کله دې کې پیټرول چې کوم دی هغه پوره شي نو دا سپین دغه چې کوم دی دا پورته لاړ شو نو هلته هغه سپین ګورئ زه تاسو نیوټرلوال ښیم دغه نیوټرلوال چې کوم دی هغه پورته ووځي هلته پیټرول بند کړي. دا شي ځینې ټول اهم شی په دې کې دا دی. د ډیزو کې چې کومه کچره وي که نه اوس د بار هم کچره ده که نه خو د بار کچره دومره فرق نه کوي څومره چې دا کوي نه په دې نیوټرلوال دا نه ده دا بالکل په صحیح طریقې سره چې دا صفا شي که نه دې کې د دننه چې کوم د پیتلو د بوش تاسو ته په نظر راځي دا دواړه ځایونه دا مین ځای د پیټرولو دغه د دی دلته چې معمولي کچره هم راشي که نه نو بیا دغه مسله کوي. ګوره دا په صحیح طریقې سره به دا بالکل صفا کوي. دا اوس موږ څنګه پاک وینځو نه لږ پیټرول به په خپل خرابوئ دا پاک وینځئ چې پاک هم وینځو نو بیا به د هغې نه بعد ګوره زه ته د دې فټ کېدو طریقه بیا ښیم. ګوره فسټ اف آل دا نیوټرلوال چې دی د نیوټرلوال وایي. صحیح ده. دا نیوټرلوال نه به دې صحیح خواري کوئ دا اکثر که معمولي نری شان ډیګمال د سیم داسې په دې هغه اکثر د خټه چې داسې غوړه شان شي بیا نه صفا کېږي. بیا به راشئ ګوره دلته چې کوم د دې وال دی دلته وال که د هم تاسو کچره وګورئ که نه بیا به دای نه دې په نیمه ربړ ورکېدوئ بیا پسې دا ور ټیټ کړئ. صحیح ده. بیا چې دا ښه برابر ټیټ شو براډ باندې به دا ښه پوره ټیټ کړئ. صحیح ده. بیا اکثر لیک کوي دغه د وجې نه بیا مسله جوړېږي. ګوره دا به ښه صحیح ټیټ کوي. چې کله دا ټیټ شو ګوره موږ د نیوټرلوال لا واغېستو. ګوره د نیوټرلوال به په دې طریقې سره تاسو راواخلئ نه دې کې خپل نری شان سیم تاسو ته په نظر راځي دا به دغه کوي. ګوره داسې بیا ورکېدوئ نه دا به دغه د پیتلو چې کوم دا بوش ښکاري که نه دا دغه ته ورولئ بیا به دا پین راوالي د نری شان سیم چې کوم دی دا به راوالي. ګوره دا پین په دې کې ولګوئ. صحیح ده. بیا به داسې چک کوئ نه داسې بیا چک کوئ چې دا ښه داسې ځي راځي که نه نو دا به ټیکي که داسې بیا نه ځي راځي نو بیا هم پکې ستاسو کې دننه یا کچره پاتې شوي یا دا سخوالی نه مني. ګوره دی نه دغه شان چې کله دې له پیټرول لاړ شي دا پورته لاړ شي نو هلته پیټرول چې کوم دی هغه بند کړي. بیا په دې پسې دا پیکن چې کوم دی دا هم ور ولګوئ په صحیح طریقې سره چې پیکن اخوا دې خوا نه وي. بیا به دې کې چې کوم دا قابله را په دې کې هم دا واشل وګورئ چې دا خو نه پاتې شوی نه وي ځکه چې دې کې معمولي دغه مې نو بیا لیک کوي. صحیح ده. بیا به دا هم ښه برابر ټیټ کوي. دا به ښه برابر ټیټ کوي چې ټیټ هم ګوره زموږ سره کارپیټر بالکل برابر شو. صحیح ده. بیا دا پیکن چې کوم دی ګورئ دلته لاول په دغه پسې دا کې پیکن لګي خو دا پیکن په دې طریقه لګوئ چې څنګه لګوم. ګوره په دې کې دا وړوکې شانسورې دا به دې سیټ ته راولئ. صحیح ده. د ګس سیټ ته چې کوم دی نه دا به دغه سیټ ته راولئ ښه. بیا پسې دا کارپیټر چې کوم دی دا به ور ولګوئ خو کارپیټر به پول سر ته نه رسوئ. دې چې کوم دا ګوره د ریس دا سپرینګ دی او دا بل سیخ چې کوم ښکاري دا به لاول ولګوئ ځکه چې دا بیا پول سر ته ورسي نو بیا پکې هغه نه ور پیټ کېږي. دا به لږ په نیمایي کې د کارپیټر ودروئ دا کونډه ور واچوئ. صحیح ده. د سپرینګ دا بیا پیټرول چې کوم دی نو پیټرول به هم ور ولګوئ. صحیح ده. بیا وروسته چې جالۍ مالۍ پسې ولګي نو بیا پیټرول نه ور پیټ کېږي نه پیټرول چې کوم دی دا به هم ور پیټ کوي. ګوره دې ته اوس پیټرول آن دي. صحیح ده. پیټرول آن دي تاسو کتلی شئ ګوره پیټرول ته بالکل نه ځي. پیټرول مسله چې کوم ده هغه ختمه شوه. صحیح ده.
بیا به راشئ ګوره د دې چې کوم دا یو داسې یو بل پیکن لګي ربړ او د اوسپنې پیکنې دا به هم پسې ولګوئ صحیح ده دا ګورئ نه په دې طریقې سره به دا هم ور ولګوئ بیا به د هغې نه بعد راشئ نور جالب ور فټ کړئ ځکه چې بیا ویډیو ډېره زیاته اوږده کېږي اهم په چې کوم ځای و هغه تاسو ته مه وښودو بیا به دې کې د چوک په ور فټ کړئ بیا چې تاسو جالۍ فټ کړله کله چې کله تاسو جالۍ فټ کړله ګوره دې باندې مونږ پیټرول آن کړي ده اوس مونږ ګورو چې هر څنګه چللی لیک خو به نه کوي که نه ګورئ دې اوس مونږ ګورو لیک میک نه بالکل دا محفوظ دی صحیح ده لیک چې کوم دی لیک مین وجه د دغه لیک چې کوم دی هغه ختم شو په دې طریقې سره تاسو د دې اپلوډینګ چې کومه مسله نو نور چیړ چاړ به په جنریټر کې نه کوئ دغه دې مسله بس دغه تاسو ډېر په اسانۍ سره په خپل کور کې هم کولی شئ صحیح ده ګورئ نه دا زموږ سره پټرول آن دي خو بالکل دغه چې کوم دی هغه نه دغه کېږي صحیح ده اوس جنریټر چې کوم دی هغه موږ سټارټ کړو جنریټر زموږ سره سټارټ دی تاسو یې اواز کتلی شئ ډېر زبردسته او خاموش دی او د پیټرول چې کوم اپلوډینګ مسله هغه بالکل حل شوله صحیح ده په دې طریقې سره تاسو ډېر په اسانه طریقې سره د اپلوډینګ مسله حل کولی شئ او که دې جنریټر کې نور څه مسله راځي یا ډیکس یا انجن مثلا نو په هغې ما هم ویډیوګانې کړي دي تاسو کتلی شئ تفصیلي ویډیو په دې باندې ما جوړه کړې ده 9 واس پاور چې کوم ټیکټر دی په هغې په انجن باندې ما پوره ویډیو جوړه کړې ده نو هغه تاسو هم کتلی شئ تاسو انجن مسله او انجن چل زده کول غواړئ نو بالکل تاسو زموږ په دا کې یوټیوب کې دغه ویډیو موجود ده صحیح ده انشاءالله دا یو لنډه شانته کې ویډیو وه او د راتلونکي ویډیو پورې حلو الله سپارم تر بیا الله په امان السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته